Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू वेब डिज़ाइनिंग ته او ویب ډیزاینینګ کې CSS ته نن په دې باندې خبره کوو چې ایکسټرنل CSS موږ څنګه اپلای کولای شو. تر اوسه چې څومره هم کار موږ په CSS کې وکړ دا ټول انټرنل CSS او انټرنل CSS یا د ID په مرسته باندې یا د کلاس په مرسته یا د ټیګ په مرسته همداسې انلاین CSS موږ ویلي. نن راځو ایکسټرنل CSS ته. ماستر پروجیکټ دلته موجود ده EEA_CSS په نوم باندې. زه سایټ روټ ته راځم، نیو او فولډر یو فولډر څنګه ځان سره جوړوم او دلته لیکم ایکسټرنل فار د مثال ایکسټرنل دا یو فولډر څنګه ما ځان سره جوړ کړم. سمپل دی ځان دا فینیش کوم. تاسو وګورئ د ایکسټرنل په نوم باندې یو فولډر جوړ شو. اوس رائټ لیک دلته کوم، نیو ته راځم، ګورئ چې کله بیا دغه CSS د ایکسټرنل جوړوم بیا بدل دنه کاسکیډینګ سټایل شیټ د ښکاری CSS کاسکیډینګ سټایل شیټ دا انتخابوم او دلته راځم پر مثال دلته لیکم CSS صحیح شو. بس یو وای د CSS په نوم باندې دا پیج څنګه جوړوم. سمپل دی ځان دا ریفرش کوم. تاسو اوس وګورئ دې ځکه ما سره څه نشته، هیڅ هم نشته، یوازې یو دوه کمنټ دي. دا دې ځان زموږ عمل ختموم. دا د ایکسټرنل CSS یو پیج دی. اوس کنټرول اس او زه راځم دلته نه سایټ روټ ته. چې کله سایټ روټ ته راشم رائټ کلیک کوم، یو HTML فایل هم ځان سره اخلم او د HTML فایل نوم ورکوم external_CSS، یعنی دې فایل کې موږ د ایکسټرنل CSS نه استفاده کړې ده. سمپل راځم دا خو هغه د څه خبره ده، د کمنټ خبره ده. کمنټ بم ترې لری کوم او دلته نه راشم نوم بم څنګه ده د دې لپاره زه انتخاب کوم. څه نوم ورته انتخاب کوم؟ فرض مثال در اعظم د دې لپاره نوم انتخابوم external CSS او دې سایل راځم. لیکي خو شی ما سره نشته کنه د کوډ برخه. یوازې دلته راځم ځان سره اخلم فرض مثال یو H1 ټیګ اخلم H1 او لیکم چې this is external CSS page. کنټرول اس او سمپل دی ځان دا ریفرش کوم. چې کله ګوره دا رن فایل کوم تاسو وګورئ دی کې نور څه شي نشته، یوازې همداري کړی شوی. اوس دې باندې زه CSS اپلای کوم خو ایکسټرنل طریقې سره. یاد ساتئ ګوره د ایکسټرنل طریقې د لپاره وسکه ګوره دلته براشم دا کوم چې ما ایکسټرنل CSS پیج اخیسته دا ښکاري دغه پیج دا به راوپن کوم دی ګوره. چې کله راوپن شو دلته ګوره څه شی نشته ده. زه کولی شم ایکسټرنل CSS د ID په مرسته، د کلاس په مرسته او هم د ټیګ په مرسته اپلای کوم. اوس دلته د دې ضرورت نشته ځان سره سټایل ټایپ کوم. نه بس یوازې کلاس جوړوي. فرق زه کلاس اپلای کوم. کلاس ته نوم ورکوم ډیزاین، صحیح ده. او دلته نه کلاس ته اډي کلاس سٹارټ او باډي باندې څه شي کوي ورته هم د دې لپاره فونټ سایز انتخاب کړه. فونټ سایز څومره پکسل؟ 50 پکسل، صحیح. اوس کنټرول اس کدا سیف شو. راشه بیرته چل چاته دغه پیج ته کوم پیج چې دا ستا HTML ده دلته راشه سمپل دې ساحته او دلته نه اوس ګورئ که چیرته دغه کلاس ځ اپلای کوم دا خو ګوره په دې H1 باندې اپلای کوم. راځم کلاس او کلاس ته مضمون ډیزاین کنه ډیزاین کنټرول اس دا ګوره اوس پورې کار نه کوي. نو زه وسه کوم ګوره ښه زه به راځم لومړی به دغه فایل ته څنګه ځل لینک ورکوم. ګوره هېڅ کار یې ونه کړ، ریزلټ یې ورنه کړ. زه به راځم هغه ایکسټرنل CSS فایلونو ته به په دغه برخه کې زه لینک ورکوم او د لینک ته لیکلو لپاره بیا څه لیکم ګوره لینک ریلیشنشپ سټایل شیټ بیا نه بعد هایپر ریفرنس او بیا راشه کوم څه په نوم باندې فولډر ګوره ایکسټرنل دې کې څه نوم باندې CSS.CSS ګوره د دې ایکسټنشن شو. کنټرول اس کا او دې ځای نه ګوره سمپل دا ریفرش کړم. نو چې کله ګوره دا زه اوس ریفرش کوم تاسو وګورئ هغه به څنګه دې باندې کار وکړي. ګوره ښکاري دیس از ایکسټرنل. کلر چینج کوي ورته ګوره راشه سمپل دې ځای نه او ځان سره څه انتخاب کړه. دغه پیج کې دا CSS دی پیج ګوره راشه دلته نه کلر انتخاب کړه. کلر کوم کلر ورته هم رائټ کلر کنټرول اس کا او دلته نه راشه سمپل اوس ریفرش کړه.
اوس چې دا ریفریش کوم تاسو به وګورئ دا کلر هم څنګه شي دا بدل انتخاب شي. نو ګوره ایکسټرنل سی اس اس موږ څه شي په مرسته باندې اپلای کوو. اوس دلته ایکسټرنل سی اس اس موږ د کلاس په مرسته باندې اپلای کوو. څومره پراپرټیانې چې دي هغه تاسو ټول دلته بیا باندې اپلای کولی شي. کوی چې ته راشې دلته غواړې بارډر ورته ورکوي نو د بارډر د ورکړې دپاره خو سمپل راشه که نه بیا دلته نه بارډر انتخاب کوو. ورته ګوره دې ځای کې بارډر 100 پکسله زه ورته وایم بارډر 4 پکسله سولیډ څه رقم سولیډ ګرین. نو تاسو به اوس وګورئ دلته نه بارډر هم څنګه ادا والي. خو ګوره دا کمال په څه شي ده دا کمال په هغه لینک کې ده چې کوم لینک نه څنګه د موږ استفاده وکړه. ګوره بارډر هم دی واخیست. که چېرته ګورئ دغه لینک زه دې ځای نه قطع کړم یا پکې یو څه کم او زیات کړم دلته نه دغه لینک دا یو حرف دلته نه اضافه کړم. ګورئ یو ایل معنا دلته اضافه شو ښکاري. ګوره دا یو ایل اضافه شو. نو ګوره اوس به کار نه کوي. ولې کار نه کوي؟ ځکه چې زموږ لینک څنګه دا درست نه ده او چې کله لینک درست نه وي بیا کار نه کوي. ګوره دا ریفریش کوم اوس ګوره هماغه سمپل هغه ده. نو دغه موږ چې د بورډ سټاپ خبره کوو نیکسټ ټایم کې به یې وایو هغه دغسې بای ډیفالټ مخکې تر مخکې نه کلاسونه تیار ډیزاین شوي دي جوړ شوي دي. موږ څه کوو یوازې د هغو کلاسونو لینکونو نه استفاده کوو او بیا په خپل هغه ویب سایټ کې یا په ویب پیجونو کې د هغو نه څنګه دا موږ استفاده کوو. نو اوس که زه راشم او دا بیرته نه دا یو ایل یې ځینې کم کړم او اوس یې کنټرول اس ګوره لینک مې یو ایل مې بیرته ترې کم کړ کنټرول اس او سمپل راځم دې ځای نه ګوره دا ریفریش کوم. نو چې کله دا ریفریش کړم اوس به تاسو په خپله باندې ګورئ چې دغه ټول سټایلونه به څنګه شي دې باندې بیرته اپلای شي. ګورئ ما د کلاس په مرسته باندې یو څو محدودې پراپرټیانې اپلای کړئ. تاسو کولی شئ نور هم څنګه دلته اپلای کړئ. ټیکسټ الاین دا ټیکسټ ډیکوریشن د فرض که زه راځم دلته نه ټیکسټ ډیکوریشن انتخابوم. ګوره سمپل د دغه سی اس اس هغه ته راځم دلته نه او دا کلاس ما د ډیزاین په نوم جوړ کړی ده. سمپل راځم دې ځای کې څه لیکوم ټیکسټ ډیکوریشن. ټیکسټ ډیکوریشن کې څه لیکوم ورته وایم انډرلاین. تاسو به وګورئ دا ټیکسټ نه لاندې څنګه یو خط راځي انډرلاین په شکل باندې راځي. اوس دا کنټرول اس کوم او سمپل دلته راځم دا ځان سره ریفریش کوم. تاسو به وګورئ د ټیکسټ خطه برخه به وګورئ لاین راشي دا ګوره ښکاري. دا او دې ته ورته مختلف قسمه څومره ګورئ تاسو یو خبرې ځان سره یاد ساتئ څومره د سی اس اس پراپرټیانې چې هغه ما په یو ایل باندې اپلای کړې په ټیبل باندې مې اپلای کړې په لینک باندې مې اپلای کړې بارډر دا ټول تاسو د ایکسټرنل سی اس اس په مرسته باندې څنګه دا اپلای کړئ. نو بیا به څنګه تاسو هغه د ایکسټرنل سی اس اس په معنا او مفهوم باندې پوه شئ. او دا ګوره ډېر هم استفاده کیږي تر ټولو زیات څنګه دا دغسې بعضې وخت کې موږ کلاسونه جوړوو یو کلاس جوړ کړو هغه په مختلفو پیجونو کې یوازې موږ هغه لینک ورکوو بیا څنګه دا ټولو کې موږ د دې نه استفاده کوو او تاسو هم په هغو ټولو باندې څنګه وکړئ یو پریکټس وکړئ تر څو ستاسو هغه انډرسټینډینګ ښه وشي. انف فار ټوډے نیکسټ تاسو دوباره به بیا فردر مخ وړاندې باندې ځو انشاءالله.